ژمن شننه په مختلفو ټولنیزو، اقتصادي، کلتوري او روغتیايي ستونزو تاوده بحثونه او خبرې اترې په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي. په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو، د چارو کارپوهانو، قومي مشرانو، دیني علماء کرامو او مدني فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي. ژمن شننه د ټولنیز ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه. ژمن شننه. ولې ښاري نظم پیکه کوم عوامل دي چې ښار ته تلونکي کسان د ښار نظم نه مراتوي او د ته ورته پوښتنې به د ژمن شننه درته ځواب کړي. په خپرونه کې راسره شیر محمد عابد د صنعتکارانو مشر او د اصنافو شبکې مشر او دا همداشان د خوست ښاروالۍ نماینده شاهد او ځوان انعام الله ویاړ راسره دي. لومړی پوښتنه به ویاړ صاحب له تاسو څخه وکړو، ښاري نظم څه ته ویل کیږي؟ ډیره مننه عادل صاحب. په لومړي سر کې تاسو ته او قدرمن شیر محمد عابد صاحب او ترڅنګ شاهد صاحب ته سلامونه نیکې هیلې او د دې څنګه ټول اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله مند یم چې ټول به ښه او روغ جوړ وي. زما په نظر ښاري دا پوښتنه دي کې یو ځل به ښاري نظم څه ته ویل کیږي په عموم کې؟ ښاري نظم زما په نظر داسې ده چې په کل کې ټول هغه قوانین او هغه مقررات او هغه څه چې په ښار کې باید د خلکو له لوري، همدارنګه د مسؤلینو له لوري، همدارنګه په کل کې د ښار میشتو له لوري باید هغې ته پاملرنه وشي او هغه قوانین چې هغې سره ستونزې رامنځته کېږي، هغه څه چې هغه فعالیتونه زما په نظر هغه فعالیتونه چې هغې سره ستونزې رامنځته کېږي، هغه فعالیتونه چې خلکو ته ورته زیان رسېږي او همدارنګه په کل کې ټول هغه څه چې په بد نظر ورته ګڼل کېږي، زما په نظر دغه د ښار هغه پیکه کوي، کمرنګه کوي، ورانوي، خرابوي. نو دغه فعالیتونه نه کړل د دې ترڅنګ منظمه شکل باندې او په داسې شکل باندې په ښار کې اوسېدل چې هغه قوانین وي او په داسې یو په توګه باندې خلکو اوسېدل چې هغه ټول هغه قوانین په ځان باندې مراعات کړي د ښار د اوسېدلو. او نو زما په نظر دغه د ښار قوانین دی او دغه قوانینو په مراعاتولو سره زموږ ښار ښکلی کېږي. ډېره مننه. عابد صاحب تاسو ته به راشو، ولې خلک ښاري نظم نه مراعاتوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تاسو ټولو نه مننه. داسې دی چې زموږ د کلتور د خوست د نورو هیوادو یا د نورو نړۍ سره فرق لري. په نورو نړۍ کې چې فکر وکړي هر څه په ننه په داخل کې راکړه ورکړه کېږي او چې په خوست ولایت کې ځانګړې په افغانستان کې د کاروبار د سرک سر ته راغلی دی. یو چاته به شی مخامخ کوي چې هغه سترګې پرې ولګېږي نو تا ته راځي چې دا شی تا سره شته دا ماته راکړه او که ننه ته یو شیشې یو دوکان ښه ډیکوریشن سیستم برابر کړي نو هغې ته خلک زمون خلک بې زړه غونته دي، نشي داخلېدلی. نو هغه چې داخله نشو نو هغه د دوکاندار هم خپله نظم اخلالوي او عام خلک چې پیاده رو کې ځي هغه هم. نو د دې له خاطره ښاري نظم نه مراعات کېږي. د ښاروالۍ له لوري یا د عامو خلکو له لوري په کومه کچه دغه ډول دغې برخې ته کار شوی یا څومره عامه پوهاوی ترسره شوی؟ یاره زه به د یو خوست میشت په صفت دلته دا خبره وکړم. ښاروالۍ هڅه کړې ده تقریبا چې تر کله نه یو د کمیسیونونه ایجاد شوي دي د دې 2 کالو نه زیات وخت برابرېږي. په دې 2 کلونو کې په دې هر کمیسیون کې ما برخه اخیستې ده. زیات تعامل له خلکو سره کړی دی، زیات وخت خلکو ته ورکړی دی، ډېر د هر له نګانه. خو دا چې ستونزه په عوامو کې ده په ښار پیاده رو مطلب دا چې پلي خلک دې پې لاړ شي، موږ پکې سامان ږدو. نو ښاروالۍ خو ډېر زیات کوشش کړی د دې دپاره چې خلک متضرره نه شي، دوکاندار متضرره نه شي، کوم تجار متضرره نه شي. د هغې دپاره یې ډېرې هلې ځلې کړې دي. خو اوس هم لیدل کېږي چې ښار هغه پخوانۍ بڼه خپله کړي. په ښار کې اوس هم ګډیوان یا په پیدرونو کې
خرڅلاو کېږي د خلکو له لوري. تر کله به موږ دغه ته په انتظار وو چې دولت دې یا ښاروالۍ دې حوصله وکړي او دغه خلک دې راټول شي تر کومه وخته پورې؟ انشاءالله چې نور دغه شیانو ته د پای ټکی کېښودل کېږي. کمیسیون، جمع ښاروالي، ښاري اصناف، د اصنافو شبکه چونکې په یو طرحه باندې لګیا دي د دپاره کار کوي چې هغه ګډیوانان چې په رښتیا مجبور دي، د مجبورۍ نه راوتلي دي، کور دپاره حلاله نفقه پیدا کوي، هغو دپاره یو ځای مشخص کوي او د دې دپاره ښاري انضباط استخدام کوي په بازار کې چې هغه د دې خلکو مخه ونیسي. خو بعضې دکاندارانو چې هغو خپله کراچیوانانو ته دا زمینه برابره کړې ده چې هغه په کراچۍ کې یا په همداسې د سړک په سر باندې دستفروشان چې هغو دپاره یو سیستم جنګولی دی هغه له منځه ویسي. ښه، ډېره مننه. شاید صاحب تاسو ته به راشو، په عموم کې د عامه پوهاوي په برخه کې ښاروالۍ ریاست څومره کار کړی؟ زه هم په خپل وار سره تاسو ته محترم عابد صاحب ته او ترڅنګ انعام الله ویاړ ته او ستاسو د راډیو ټولو کارکوونکو ته همداشان اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. لکه څه ډول چې د میز ګډونوالو یادونه وکړه، زه به دا ورزیاته کړم چې ښاروالۍ په خپله تصدۍ دي، دوی له ښاریانو عواید راټولوي، همدغه عواید بیرته په شفافه توګه د ښاریانو لپاره په مصرف رسوي په ښار کې په ښاري خدماتو باندې. نو ښاروالۍ د نورو برخو ترڅنګ چې یو رغنیزه برخه ده، د سرسبزۍ برخه ده، د ښاري ښکلا برخه ده، د ښاري کلتور ترویج برخه ده، په دغو برخو کې کار کوي. ترڅنګ تنظیم برخه ده، یوه برخه د ښاري کلتور سره د خلکو آشنا کول دي چې په دغه برخه کې ښاروالۍ پوره لاسته راوړنې لري، په دې برخه کې کار کړی دی، بېلابېلې د عامه پوهاوي برنامې ترتیب کړي دي، د رسنیو سره یې ښې اړیکې ساتلې دي، د رسنیو له لارې د عامه پوهاوي اړوند ویډیویي ترڅنګ یې غږیز پیغامونه ثبت کړي دي. خلکو ته د عامه پوهاوي په برخه کې ډېر کار شوی دی. په دې برخه کې لا هم ښاروالۍ هڅه کوي تر څو خلک له ښاري کلتور او ښاري اصولو سره بلد کړي. د دې ترڅنګ ښاروالۍ د ښاري حکومتولۍ امریت په چوکاټ کې په مرکزي ښوونځیو کې د ښاروالۍ کمیټې ایجاد شوي دي چې هغوی دپاره ځانګړي ورکشاپونه دایر شوي دي، هغوی د ښاروالۍ د اصولو سره اشنا شوي دي، هغوی ته ښاري کلتور ورپېژندل شوی دی، څه ډول ښار ته لاړ شو، کوم اصول په پام کې ولرو. دا هغه څه دي چې ښاروالۍ د عامه پوهاوي په برخه کې ترسره کړي دي او لا هم دغه برخه کې کار کوي. ترڅنګ په لویو بینرونو باندې چې د ښار په واټونو کې د ښار ته په داخلېدونکو لارو باندې د عامه پوهاوي پیغامونه نصب شوي دي، بینرونه نصب شوي دي، تر څو خلکو ته دا فکر ورکړي چې دا ښار داسې باید وساتو، داسې اصول پکې مراعات کړو لکه څه ډول چې خپل کور کې اصول مراعاتو. نو ښاروالۍ په دې برخه کې خپل اقدامات کړي دي او نور هم په دې برخه کې کار کوي. کومو کسانو ته چې عامه پوهاوی ورکړل شوی دی، هغه خلکو په ښار کې څومره کار کړی او څومره خلک هڅولي دي چې ښاري نظم مراعات کړي؟ که وکتل شي وړاندې عابد صاحب هم یادونه وکړه، له پخوا زموږ ښار تمدن کړی دی، زموږ ښار عصري لوري ته روان دی. هغه کسان که پخوا به په سړکونو کې موټر چا درول، هغه اوس پارکینګونو ته ځي تر ډېره بریده. هغه کسان چې په سړکونو به یې پیاده تګ کوه، هغه اوس په پیادهروونو کې ځي. ولې په دې باندې اوس پوه شوي دي، آګاه شوي دي چې د ښاري اصول مراعات کړي، هم د دوی لپاره د په ښار کې چارې اسانېږي او هم د نورو لپاره. که چېرته وکتلی شي پخوا به لارې بندې وې، سړکونه به بند وو، پیادهروونو دا پیادهرو به موټروان به موټر په پیادهرو کې درولی وو، دوکاندار به شی پیادهرو ته راویستی وو. دا هغه څه و چې ښاري بېنظمي رامنځته کړې وه. ولې کله چې دوی دپاره په دې برخه کې کار وشو، خپله ښاریانو همکاري وه، د دغه تعلیم یافته کشر همکاري وه چې ښاري اصولو ته یې پام وکړ او د خوست ښار ټول هغه کوم اصول چې دي تر ډېره بریده دوی په پام کې نیولي دي په روزانه کارونو کې. نو د دغې وجې ښاري کلتور په ټوله کې ښه دی او لا هم د ښه کېدو په لور روان دی. ډېره زیاته مننه شاهد صاحب له تاسو. بیا به هم تاسو ته راځو. نورې کومې ادارې دي چې په ښاري نظم کې داخلي دي؟ ویاړ صاحب محترم، تاسو ته دغه داسې ادارې معلومې دي چې دغه برخه کې کار کړی یا یې ښاري نظم راوستلی؟ زما په نظر عادل صاحب محترم نه یوازې د ښاروالي ریاست
په عموم کې د ښار سره دا ارتباط لري، په ښار کې د نظم راوستلو، په ښار کې د غنیزو فعالیتونو کړل او په کل کې د ښار په د نظم په جوړولو کې د دې ترڅنګ زما په نظر له ټولو یو مهمه ریاست چې کار یې مرته کړی ده اطلاعات او فرهنګ ریاست هم ده، همدغه رنګه د ښار جوړولو ریاست هم راځي. خو د اطلاعات فرهنګ ریاست ځکه مهم بولم او په دې برخه کې کار هم کړی ده چې دوی له لوري وخت نه وخت داسې برنامې په لاره اچول شوي دي چې هغه په ښار کې د بې نظمۍ د ختمولو لپاره دوی کار کړی ده. نو د اطلاعات فرهنګ ریاست همدارنګه فعالیتونه یې کړي دي، ما خپله لیدلي دي. مثلا که زه یو درته وایم د رکشاو په دغه په شاو باندې یعنې همدې باندې هغه د ادبیاتو له نګاه نه که موږ ووایو هغه بینرونه یا داسې یو څه چې په لیکلي وو دغه پاکول، که دا هم د ښار د بې نظمۍ دومره ارتباط نه ورسره لري، ولې همدغه رکشاوې دي په ښار کې ګرځي، همدغه رکشاوې دي دوی ته نه یوازې دې تر څنګ چې دغه د خط تاسې ولیکئ د دې سپارښتنه یې وخت نه وخت ورته کړې ده چې تاسو باید منظم اوسیږئ. همدارنګه همدغه د اطلاعات فرهنګ ریاست ده چې وخت نه وخت رسنیو سره دوی داسې برنامې په لاره اچولې دي او دوی سره یې وخت نه وخت دوی غوښتي دي ورسره ناسته ولاړې ورسره کړې ده چې تاسو څنګه کولی شئ چې ښارمیشتو ته یا همدارنګه په کل کې د هېواد ولسونو ته خلکو ته داسې عامه پوهاوی ورکړئ چې دوی هغه د نظم هغه د ښار اصولا هغه نظم مراعات کړي. نو دغه ریاست هم ده. د دې ترڅنګ زما په نظر نه یوازې دا چې دغه ریاستونه باید دې کې فعال اوسیږي، زموږ او ستاسو د ټوله د یو فریضه ګرځي باید عوام خلک همدارنګه په کل کې ښارمیشت دي، عوام باید دوی دغه ښار زما په نظر باید دوی د خپل کور وګڼي. کله چې هر یو کس دغه ښار خپل کور وګڼي بیا په کور کې دوی بې نظمي نه رامنځته کوي. څوک غواړي چې کور د بې نظمه وي، څوک غواړي چې کور کې د ورانۍ رامنځته شي. نو په دې خاطر باندې د یو ځوان په صفت تاسو څومره خپل ښاري نظم ته کار کړی او څومره مو خلک تشویق کړي چې دغه برخې ته کار وکړي؟ زه خو که دا ووایم زه د خوست میشتو د هغو ځوانانو له جملې څخه یم چې ما به کار کړی وي، مګم زمانه داسې په سلګونه او په زرګونه نور ځوانان دي چې هغوی ښار لپاره او د خوست کې د خوست ښار د نظم د مراعاتولو او د دې کار لپاره کار کړی. زما په خپل زه دا ووایم چې که زه په ښوونځي کې وم یا همدارنګه ښوونځي وروخه په پوهنتون کې وم نو ځینې برنامې به موږ داسې جوړولې په پوهنتون کې هم موږ به چې کله ناستلو د ښار د نظم د دې لپاره ډسپلین د مراعاتولو لپاره باید موږ څه وکړو. په دې هکله باندې موږ په خپلو منځونو کې هم داسې برنامې برابر کړي دي. همدارنګه وخت نه وخت که زه ښار کې ګرځم او یو څوک وینم چې یو څوک کراچۍ یې پیاده رو ته وړاندې کړي وي یا همدارنګه زه په ښار کې روان یم او خپله یو خلطه را سره یو څه شی واخلم او زه هغه خورم، نو تر هغې پورې زه دغه خلطه یا دغه څیز په غلط ځای کې نه غورځوم تر څو یې زه ویسم هغه خپله کسبداني کې هغه مقرره او ښه ځای چې کوم ځای چې ورته ټاکلی دی دلته یې ویسم او ورته هلته یې واچوم. نو که زه چېرته دغسې یو فعالیت وکړم ما سره یو خلطه وي یا همدارنګه په ښار کې یو ځای یو کثافت پروت وي، زه هغه راجیګ کړم او خلک مې ویني ښارمیشتې مې ویني، زه لاړ شم په یو کثافداني کې واچوم. هغه څوک چې ما ویني هغوی دا ځان سره دا فعالیت کوي چې زه م یو ځوان یم هغه م یو ځوان ده. نو دا ما ځان سره واده هم کړې ده او همدارنګه ځوانانو په اوس مهال کې زما په نظر ځوانان دغه موضوع ته ډېر متوجه دي او زه یې وخت نه وخت وینم هم چې دوی تر زیاته بریده پورې چې په ښار کې بې نظمي ویني یا همدارنګه دوی ډېر ورته پاملرنه کوي، ډېر زړه یې په درد کوي او په دې کار کې ډېر ښه فعالیت هم کړی ده. ډیره زیاته مننه. عبید صاحب تاسو ته به راشو، تاسو چې د دې شبکې غړي هم یاست چې په ښار کې کوم کمیسیون دی په دې کې فکر کوم ستاسو غړیتوب دی، تر خپله اوسه مو کوم کارونه کړي؟ که اوس مشخصا داسې کارونه یاد کړئ چې په اوس وخت کې د ښاري نظم ترسره کولو لپاره شوي یا پاملرنه شوي ورته؟ قدرمنه مونږ خو تقریبا 11 میاشتې یو کمیسیون وو، 11 میاشتې کمیسیون کو حتی مونږ تر شپې 11 بجو پورې بغیر د کوم امتیازه صرف د خوست میشتو دپاره هغه د متون خوړنم هغه ځای کې یو 2 جربه ځای و هغه مونږ د کارچوانانو دپاره برابر کړو. د ښار صفایي مو وکړه. که تاسو خیال کړی وي په هغه وخت کې چې د قمندانۍ سره به ودرېدې بابري ګل چوک دې لیده چې د باران بلند منزل سره به ودرېدې سټي سنټر درته ښکارېده.
دا جدي ټول صفا ستره احمد محمود پکې نه و د چا ترمنځ توفیر نه کېده ټولو ته په ډېر منظم ډول سره چې په مونږ قمنداني وه ښاروالي وه ترافیکو استخباراتو ریاست او ترانسپورټ دا ټول د خري اسناد په شبکه دا په دې کمیسیون کې وجود درلوده هیڅ چاته دا اجازه نه وه چې دا احمد دی پاتې شي او دا محمود دی لاړ شي نه ټولو ته په یو سترګه کتل کېده هغه ځای ته مونږ خاورې شګې هر څه راوړې ځایونه مو ورته برابر کړه خو کرچیوانان اکثره د سرک سر ته زور کوي یو مشخص ځای نه غواړي د دوی هیله او ارزو دغه وي چې مونږ ته یا د دواخانو لین سرګردان چوک د کوبیو اډې جومات مخته کوم سرک چې دی دغه او د سپین جومات دغه ساحه که مونږ ته راکړلی شي نو مونږ پکې کار کوو مونږ هغو دپاره هغه اجازه ورکړې نه ده که هغه مونږ نه د کمیسیون نه چا نه شکایت ولري باقي م ورته خپله هڅه ټول چې څومره زمونږ واس کې ده هغه کار هم کړی دی دوی ته هم ځای برابر کړی دی خو تاسو خبره نیسم خو اوس بیرته هغه خلک راټول شوي او په همغه ځایو باندې دوی ګړۍ درولي که وکتل شي دغه ټولې کوڅې یا لینونه چې تاسو وښودل په همدې سیمو کې اوس بیرته ګړۍ ولاړ دي علت یې څه کیدای شي ولې اوس خو فی الحال دوی دپاره کمیسیون بیرته جوړ شوی دی ترتیب شوی دی شاید هغه خلک چې په هغه ځای کې تاسو یې وینئ هغه سوء استفاده کوي کمیسیون سهار 8:30 بجې راځي تر 12 بجو پورې هلته کار کوي په بازار کې ګرځي چون چې عمله یې کمه ده 15-20 نفره دي چې په یو جاده شي هغه خلک وتښتي بلې جادې ته بیا چې هغه طرف لاړ شي هغه خلک راشي داسې یا چې د 12 بجو نه بعد تر 2 بجو پورې په دې ټایم کې دوی استفاده کوي بیا 2 بجو نه بعد بیا کمیسیون راوځي تر مازدیګره پورې دوی پاس له وخته دغه ځای کې راځي کله چې کمیسیون وجود ولري نه وي او د دې دپاره یو طرحه جوړیږي شاید جوړه هم شي او څه کار پې شوی هم دی چې هر دکاندار په 10 کسانو باندې یو 10 دکانداران یو ځای شي یو انضباط ځان دپاره ودروي چې هغې مخته به په هغه پیاده رو کې به نه موټر پرېښودلی کېږي نه به کراچۍ پرېښودلی کېږي نه به دستفروش پرېښودل کېږي هغو ته به وایي چې وروره تاسو بل ځای ځان ته انتخاب ښاروالي یا څوک درته انتخابوي هغه ځای نه استفاده وکړئ د سرک په سر باندې دا خو عالمانو فتوا هم ورکړې ده چې د سرک په سر ګټه چې دا نه ده صحیح پیاده رو کې ګټه نه ده صحیح نه دکاندار ته دا اجازه ورکوي دا کمیسیون چې ته سرک په سر په پیاده رو کې خرڅ کړه نه دستفروش ته دا اجازه ورکوي او دا مشخص یو څو کړی دي چې سیستم برابر کړي اکثره دیم نه شاید صاحب عابد صاحب خبره وکړه چې موږ ښاري کمیسیون دغه کار کړی و چې دوی مو له یو ځای څخه صفا کړي وو خو بیرته کله چې ښاري هغه کمیسیون وظیفه یا دنده پای ته رسېږي دوی بیرته راټولېږي د دې لپاره تاسو کوم کار کړی که لکه څه ډول چې عابد صاحب یادونه وکړه په رښتیا سره چې په ښار کې د ښار لپاره د ښاري نظم لپاره په ښار کې د نرخونو د کنټرول لپاره کوم کمیسیونونه چې رامنځته شوي دي د ولایت په مشرۍ باندې دغه کمیسیونونو ډېره ښه نتیجه ورکړې ده دې سره نه یوازې دا چې ښاري بېنظمي ختمه شوې ده ښاري بېنظمۍ کې مهم رول لرلی دی بلکې نرخونه په کنټرول کې دغه کمیسیونونو ښه رول ولوباوه دوی د شپې لخوا د ورځې لخوا په ښار کې نرخونه کنټرولول او دې تر څنګ د ښاري نظم په برخه کې لکه څه ډول چې عابد صاحب یادونه وکړه او د خپل وخت مطابق اجراات کړي دي او لا هم دغه لړۍ روانه ده ولې د کم کسان به وي چې هغه داسې سوء استفاده کوي لکه عابد صاحب چې ویل خو ولې کمیسیون بیا هم دغه کسان نه پرېږدي چې ښار کې دوی بېنظمي رامنځته کړي ښاري بېنظمي رامنځته کړي ښاري ښکلا ورسره پیکه شي خو په ټوله کې ښاروالۍ یا کمیسیونونه په دې برخه کې جدي دي هېڅ چاته به دا اجازه ورنه کړي چې په ښار کې داسې کاروبار ترسره کړي چې هغې سره ښاري بېنظمي رامنځته کېږي ولې د دوی لپاره لکه عابد صاحب چې یادونه وکړه په پلانونو باندې کار روان دی تر څو ځانګړي ځایونه انتخاب شي ځانګړي ورته که هغه د هټۍ جوړې شي له ښار څخه د ښار د مرکزي نقطو څخه وتلي نو هغه به یو دوی ته کاري فرصت پیدا شوی وي بل به ښاري نظم ورسره ساتل شوی ولې لکه څه ډول چې عابد صاحب یادونه وکړه ډېری داسې ګډیوانان دي چې هغوی دوکانونه دلته درلودل ولې په ښار کې به یې په کراچۍ کې شیان خرڅول لکه عابد صاحب چې یادونه وکړه دوکاندار راوتی دی د پیاده رو په سر دی خپلې ګټې کوي هغوی نه بیا موږ دا هیله ده چې دوی باید دغه اصول مراعات کړي پیاده روونه خلاص کړي دوکانونو کې خپل کاروبار وکړي
د دې لپاره چې د یو څو شخصي روپیو د ګټې په خاطر دوی ګټه وکړي، ولې په ښار کې زرګونو کسانو ته دغه ستونزې جوړې کړي دي. ډېری وخت دغه لارې بندېږي، مریضان د خلکو سره ورسره وي، یا نور داسې په ښار کې مثلا اور لګېږي، هغې دپاره اطفایي په وخت نشي رسېدی. دا هغه څه دی چې دغه ته باید دوکانداران، ښاریان ټول باید پام وکړي، ولې په ټوله کې ښاري نظم بې نظمۍ په وړاندې کمیسیون اجرات بیخي ښه روان دي. په دې برخه کې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې دوی د په پیاده روونو باندې خپل خرید و فروش وکړي. نو په دې برخه کې کمیسیون جدي دی. ډېره مننه شهید صاحب، تاسو ته به بیرته راګرځو. ویاړ صاحب، په خوست کې لوړې ودانۍ جوړیږي یا په عموم کې چې ودانۍ جوړیږي، په هغه معیارونه نه دي چې مثلا کوم معیارونه پکار دي. مثلا که ووایو دوی لاندې تکوی کې پارکینګ نه لري چې ضرور دی، ښاروالۍ ریاست ته څه پکار دي؟ عموم کې ښار جوړونې ریاست ته د کمیسیون ته څه کول پکار دي؟ رښتیا هم عادل صاحب تا یادونه وکړله او د دې ته د اشاره هم وکړله. مثلا که زه یو مثال ورکړم، په خوست کې همدا مهال دا خوشبختي هم دا او دا موږ یادولی سو چې دا ډېر ښه فعالیت دا ده چې په خوست کې ډېرې جګې ودانۍ اوس فعالیت کوي، خلک سرمایه ګزاري کوي. دا یو ښه نیک عمل ده او یو ښه پالې ګڼلی سو. ولې ښاروالي ریاست یو مسؤلیت له ټولو نه دا ګرځي چې مثلا که دغه د سرګردان چوک سره موږ د 14 منزل دغه ودانۍ وګورو، که دا 19 منزله دغه کې هر څوک دغه فعالیت کوي یا دکان پکې نیسي، همدارنګه یو دفتر پکې جوړوي، طبعا دوی موټر ځان سره لري. نو د 19 منزله کې ډېر داسې اتاقونه راځي، ډېر دکانونه راځي، ډېر داسې دفترونه به پکې فعاله سي. دوی ټول دغه هر یو موټر سره راولي ورسره دروي. دې دغه ساحه دومره نشته ده چې مثلا دوی دغه د 19 منزلو موټر د په یوازې په دغه ودانۍ بیخ کې په د موټرو تمځای کې ودروي. نو دا خپله د دې باعث کېږي چې یوه بې نظمي رامنځته سي. دوی دغه له لرې منطقونه راځي، دغه موټر مجبوره دي د سړک په سر باندې ودروي یا همدارنګه په نورو ځایونو کې نورې پارکینګونو کې ودروي. خوست کې زما په نظر ځینې داسې هغه بلډینګونه دي یا د ودانۍ دي چې هغه له مخکې نه جوړې شوي دي، هغې کې د موټرونو لپاره پارکینګونه نشته ده. نو هغوی مجبوره دي، هغوی اوس له سر نه بېرته ړنګولی نه شي. مګر د ښاروالي ریاست دا یو مسؤلیت ده، وروسته له دې نه چې کوم بلډینګونه جوړېږي یا کومې ودانۍ جوړېږي، باید دې ته پارکینګ سیستم لومړی باید ورته ووایي چې تاسو پارکینګ سیستم باید مراعات کړي. همدارنګه ځینې نور قوانین هم شته د ودانیو په جوړولو کې. دا د هر ښار ځانته قوانین دي چې باید د یو ښار کې ودانۍ څومره جګه سي، په کوم معیار باندې برابره جوړه سي، د دې خښته سره کم استفاده سي، همدارنګه د دې ان تر دې چې رنګ باید سره کم ورکړل سي. نو زما په نظر ښاروالي ریاست خو بیخي ډېر په دې کې مجبور او مکلفه ده چې دغه فعالیتونه باید دوی ورته متوجه اوسېږي او همدارنګه دوی باید دغه کارونه عملي کړي چې هغه څه چې له قوانینو مطابق وي. او خوشبختي دلته دا هم ده چې په اوس وختونو کې موږ خپله د ځوان په حیث باندې کارمیشتي په حیث باندې زه وینم چې ښاروالي ریاست دې ته ډېر متوجه شوی ده. او وروسته له دې نه په دا وروستي ځینې فعالیتونه کې موږ دلته یادونه وکړو، لکه څنګه شاهد صاحب همدارنګه عابد صاحب یادونه وکړله. رښتیا هم خوست ښار د اوس فکر ورته وکړو او 2-3 کاله 4 کاله د مخه فکر ورته وکړو، نو بیخي رنګ بدل شوی ده، ښه طرف ته تللی ده. نو زما له ښاروالۍ نه هم د یو ځوان په حیث باندې همدا غوښتنه ده چې تاسو کوشش وکړئ هغه څه چې مسؤلیت کېږي هغه تاسو په ښه شکل سره ادا کړئ، هغه تاسو خپل مسؤلیت په ښه شکل سره ادا کړئ. موږ ځوانان باید خپل مسؤلیت ادا کړو. همدارنګه په کل کې کلاسونه سره ورکړو، نو لرې به نه وي چې زموږ به یو ښکلی ښار ولرو، یو داسې بانظمه ښار به ولرو چې خلک به له لرې لرې منطقونه یا له لورو ولایتونو ورته راځي او زموږ ستاینه به کېږي. ډېره زیاته مننه. د خپرونې په دغه برخه کې یوه کوچنۍ وقفه لرو، له هغې وروسته بېرته تاسو ته راګرځو. ژمن شننه په مختلفو ټولنیزو، اقتصادي، کلتوري او روغتیايي ستونزو تاوده بحثونه او خبرې اترې. په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي. په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو، د چارو کارپوهانو، قومي مشرانو، دینی علماء کرامو او مدني فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي. ژمن شننه د ټولنیز ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه.
ژمن شننه. ښه ډیره مننه قدرمنو اوریدونکو. زموږ دغه خپرونه د یونسکو په مالي لګښت تاسو ته وړاندې کیږي. په دې خپرونه کې په ښاري نظم خبرې اترې کوو چې زموږ میلمانه دي د ښاروالۍ نماینده شاهد، د اصنافو شبکې غړی ښاغلی شیر محمد عابد او خوستمېشتی ځوان ښاغلی انعام الله ویاړ. عابد صاحب تاسو ته به راشو چې په ښار کې ځینې لوایح داسې دي چې د ښار هغه بېنظمه کولو کې رول لري، یا داسې د برق تارونه دي چې په ښار کې د ګډوډ تېر شوي دي. دغه برخه کې ښاروالۍ څومره اقدام کړی؟ قدرمنه خبره خو داسې ده چې ښاروالۍ د ښاري اصنافو شبکې یو وړاندیز کړی دی ښاروالۍ ته، د برق ریاست ته. په هغې باندې کار روان دی چې دغه لینونه چې کوم دي خدای نخواسته که معمولي غوندې شاټي دغه لینونه وکړه ټول خوست لولفه کېږي. نو د دې دپاره اوس یو سیستم جوړ شوی دی چې لنډو ورځو کې به تاسو شاهد حال وای چې ښاروال صاحب په دې کې موږ سره پوره همکاري هم کړې ده او دا خلکو ته یو آیات ټاکلی دی. هغو نه یې غوښتنه هم کړې ده چې تاسو خپل لینونه سیستم هم ټول برابر کړئ چې څوک متضرره نه شي. خو دا لنډو ورځو کې شاید برق ریاست په دې باندې کار وکوي او کړی هم دی چې احصایات سې اخیستل شوي دي چې صرف لینونه یې دا شیانې برابر شي. هغه لوایح چې د سړک پر منځ رزول شوي دي هغوی لپاره څه شوي؟ دا خو تاسو ته بهتره معلومه ده ښاروالۍ څه موده مخکې په دې بیلبورډو په دې لوحو باندې څه اندازه ټیکس لګولی و چې دا به تاسو دولت ته ورکوئ. بیا د دولت د لوړپوړو چارواکو لخوا بیا کوم یو طرزالعمل راغی چې دغه شیان یې له منځه ویوړل او هغه لوایح چې کوم 1 متر 2 متره 3 متره دي هغه یې پرېښودل، خو هغو ته اندازه معلومه کړې ده چې تاسو به د دې نه بهر نه راوځئ، په همدې ساحه کې به دومره متر مربع او تاسو خپله لوحه ولګوئ. هغه بیلبورډونه غټ چې دی هغه د سړک په سر به چې وي یا لختي به په بازار کې دي هغې نه یې ټول کړي دي. انشاءالله شاید تاسو چې اوس وګورئ دا شیان ښاروالۍ له منځه وړي دي او هغه خلکو ته اجازه ورکړې ده څوک چې قانوني دي او د ښاروالۍ په چوکاټ کې دي هغو دپاره اجازه شته، نور شیان انشاءالله ختم کړي. ډېره مننه عابد صاحب. شاید صاحب ولې خلک پر ځان ښاري فرهنګ نه مني او ښاري نظم په برخه کې ځان مسؤل نه بولي؟ علتونه یې څه دي؟ که وکتل شي زمونږ او ستاسې ټولنه په هغه کچه نشو ورته ویلی چې مونږ د نړۍ سره یادوري وکړو. دلته به د تعلیم کچه ټیټه وي، زمونږ ډېری د لرو اطرافو سیمو خلک راځي، خپله په ښار کې به داسې کسان وي چې هغوی به ښاري نظم سره نه وي بلد، ښاري اصولو سره به نه وي بلد، او یا مثلا دوی به تعلیم داسې ونه لري چې په دغو شیانو سره آشنا شي. خو ولې په اوس کې لکه څه ډول چې تاسو یادونه وکړه، انعام یادونه وکړه، ادارې په دې برخه کې کار کوي، خلکو ته عامه پوهاوی وکړي تر څو دوی د ښاري نظم سره آشنا شي. خو په اوس کې چې ګورو په دې وروستیو کې خوست ښار د خوست ښار بڼه چې مثبت لوري ته تغییر کړی دی. که څه هم ښاروالۍ کار کړی دی خو ولې د دغه ښاریانو همکاري ده، د دغه ښار اوسیدونکو همکاري ده چې ښار مثبت تغییر کړی دی، ښار بڼه بدله شوې ده. دغه ځوانان دي چې د ښار تصویرونه اخلي په فیسبوک پاڼو په سوشل میډیا یې خپروي، دا هغه انځورونه دي چې دوی ډېر په افتخار سره دوی اخیستی شي د ښار عکسونه واخلي هغه نشر کې خپاره کړي، ځکه دغه هغه ښار نه دی چې پخوا و. اوس ښار بڼه بدله شوې ده، دغه د ښاریانو همکاري ده. هغه پروژې چې ښاروالۍ تطبیق کړي دي رغنیزه برخه کې همدغه دکانداران دي، اصناف دي چې دوی د دې ساتنه کوي، همدغه ښاریان دي چې دوی ورباندې زړه بدېږي، همدغه دکانداران دي چې د دوی پیسې دغه چارې ترسره شوي دي. نو هېڅوک هم نه غواړي چې خپل ښار بدرنګ کړي. زموږ سره د ولسونو خاصتا د ښاریانو همکاري بیخي زیاته ده. زموږ تمه د دوی څخه دا ده چې له دې نور هم ښه شي، ګډ کار مخکې سره وکړو. لکه چېرته وکتل شي تنظیف عمله په ښار کې د شپې لخوا د ورځې لخوا د شپې به ډېر خلک ناوخته ویده به وي. د ښار ته موږ او تاسو سهار ورښکاره کړو په ښار کې به یوازې د تنظیف عمله لیدل کېږي چې دوی به کار کوي، اخته وي، تر څو زموږ ښاریان په ښار کې داسې یو ښار کې ژوند وکړي چې په هغې کې بدبویي نه وي، هغې کې چټلي نه وي، هغه بدرنګه نه وي. د دې لپاره ښاروالۍ لاس په کار شوې ده، خو زموږ سره په دې برخه کې ولس یا ښاریانو لاس یو کړی دی. د دوی دغه ښاروالۍ سره یو ځای کېدل د دې پایله ورکړې ده چې نن خوست یو ښه انځور لري. ډېره مننه
که چیرې په منظمه توګه د ښار نظم مراعات شي کومې ستونزې به ورسره هوارې شي ویاړ صاحب؟ نه یوازې په دې سیستم کې زه وایم چې په منظموالی داسې یو کلمه ده چې په هر فعالیت کې په هر کار کې باید که ورته متوجه اوسېږو زموږ هغه فعالیت ښه شکل سره مخ ته ځي او موږ یې ښه نتیجه لاسته راوړلی شو. که په ښار کې دغه نظم مراعات شي موږ او هغه اصولا چې موږ د یو ښارمیشتې لپاره هغه اصول چې په ښار کې باید یو څوک په ځان باندې عملي کړي که دغه ټول فعالیتونه دغه موضوع ته خلک متوجه اوسېږي او خلک په ځان باندې دا وجیبه وګڼي چې زه باید په ښار کې داسې څه ترسره نه کړم چې بل چاته زما له نګاه نه زیان ورسېږي. همدارنګه ښاروالي ریاست باید که دا خپل کارونو ته خپل فعالیتونو ته متوجه اوسېږي او هغه اصولا چې هغه مسؤلیتونه چې دوی لري هغه دوی په ښه شکل سره ادا کړي. همدارنګه زه یو د ښارمیشتې په توګه باندې یا همدارنګه دوکاندارانو ډریورانو د هغه د لاسي پلورونکو والا که ټول دغه موضوع ته متوجه اوسېږو نه یوازې دا چې موږ به یو ښه ښار ولرو هغه کسان چې دلته فعالیت کوي پلور کوي پیر کوي نو دوی ته به هم یو اندازه په ښه شکل سره داسې چې ستونزه به نه وي ورته یو اندازه پیسې به هم لاسته ورغلی وي هغه د کور نفقه به هم له همدغې له نګاه نه لاسته ګټلی وي. نو زما په نظر باندې که چیرې د قوانین مراعات سي نو موږ به داسې یو ښار ولرو چې نور خلک به زموږ ستاینه کوي موږ به ستونزې په دې ښار کې ونه لرو موږ به په اسانه توګه باندې رفت آمد کولی شو. که چیرې خدای مه کړه دغه نظم نه وي زه یو څه چې په عادي وګڼم او زه دغه فعالیت هغه څه چې ما اصولا زه باید ترسره کړم هغه زه پاملرنه ورته ونه کړم ښاروالي ریاست خپل کارونه ونه کړي دوکاندار خپل کارونه ونه کړي یا موټر بې ځایه ودروي رکشا بې ځایه ودروي نو په ښار کې دا بېنظمي رامنځته کېږي او بېنظمي باید د دې باعث کېږي چې زموږ به انځور هم خراب وي زموږ به فعالیتونه هم په شکل باندې سره نه وي موږ ته به ډېرې نورې ستونزې رامنځته کېږي. د روغتونونو مخکې به ستونزه وي ناروغ به په وخت باندې تر روغتونه نه رسېږي یو فعالیت یو کارکوونکی به خپل فعالیت په ښه شکل سره نشي مخ ته وړلی. نو قانون او هغه طرز العملونه په ځان باندې عملي کول د ښار لپاره دا زما په نظر له ټولو نه ډېر بهتره دی. ډېره مننه ویاړ صاحب. عابد صاحب که همدغه پوښتنه تاسو ته راجع کړو که چیرې په منظمه توګه د ښار نظم مراعات شي کومې ستونزې به ورسره هوارې شي؟ نه تنها ستونزې زمونږ که ښاري نظم چېرته خلک مراعات کړي یو څوک چې د نورو ولایتو نه خوست ته راځي هغه که زمونږ د نظم برابر سیستم وي هغه زمونږ نظم ته ګوري نو د نورو ولایتونو دپاره یا د نورو خلکو دپاره دا په دې دلالت کوي چې دا یو باپرهنګه ښار دی. خلکو ته دا معلومیږي چې د دې هر څه په کلتوري دي هر څه اصولي دي په اصولو باندې روان ښار دی او د مونږ دپاره زمونږ د اطرافو د خلکو دپاره چې پلې لار خلاصه وي هغه موټر نه بچ کېږي او د یو کراچیوان چې د کور سامان په کراچۍ کې اچولی وي دغه دې ته ضرورت نشته چې ورته وایي چې استاذه ما ته لږه لاره او که زه درنه تېرېږم هغه خپله یو سړی ځان سره دا سوچ باید وکړي چې زه په پلې لار باندې لاړ شم او دا هم د خوست میشتو دپاره یو پیدا یم دا یو ښه ښار وړاندوینه کوي خلکو دپاره د نورو خلکو دپاره. نو پیدې خو ډېرې دي مونږ د هغو دستفروشانو کراچیوانانو څنګه چې زما دسترخوان د شپې رنګین وي چې په هغې باندې زه حلاله نفقه د ورځې په دوکان کې ګټم د شپې د بچیانو سره خورم همدغسې مونږ غواړو چې هغه کراچیوانان هغه دستفروشان د هغو هم دسترخوان رنګین وي هغو هم یو خپل حلاله نفقه د ورځې ګټلې وي د شپې خپلو بچیانو سره وخوري یو چاته محتاجه نه وي. خو د ښار نظم اخلالول دام بیا د خوست میشتو دپاره د منلو وړ نه دی او باید په عموم کې که دغه خلکو ته په لویو لارو مثلا څلورو دروازو کې ځای مشخص شي دوی ته هلته ځای ورکړل شي د فکر نه کوي چې د ښار څخه به د دغه خلکو هغه رش کم شي یا به د دوی هغه ګډۍ ووځي؟ ولې نه
خو کراچیوانانو زیات زه خو په دې کمیسیون کې پاتې شوی یم زیاته هیله د کراچیوانانو دغه ده چې موږ ته که ځای راکوئ ښار سره تړلی نږدې د ښار په داخل کې دغه ځایونه راکوئ یا لاندې تاسیساتو ځمکه چې دا سابقه د کابل اډه چې وه هغه ځای غوښتنه کوي داسې لرو پرته ځای ته زړه نښه کوي چې یو مشتري د سرګردان چوک نه ما ته هغه د پروژې پلته یا د متون طرف یا د نعیم کوچي سرای داسې هغه ځای ته څوک نه ورځي نه خو دلته خبره دا ده چې زه لکه له ولسوالۍ راځم یا چې ښار ته کریا مصرفوم که هلته ماته نږدې هغه شیان چې زه ښار ته پسې راځم موجود وي زه فکر نه کوم چې زه د ښار ته بیا راشم او ښار کې دغه شی واخلم قدرمنه خبره خو داسې ده چې یو څوک چې د اطرافو نه راځي هغو هیله ارزو دا وي چې زه د بازار سنټر د جګ جګ بلډینګونه باید له نږدې ووینم نو هغه ځای کې خلک کته پورې کله چې بیا د اډې زموږ په شهر داخل کې دي کله چې څوک ځي نو بیا هغه ځای ته نه ځي اډه دلته موټر کې خیږي او ځي خپل کور ته حرکت کوي هغه ځای په خپل ځای پاتې کېږي چې دی کوم ځای کې ولاړ دی ښه ډېره مننه عبید صاحب شاهد صاحب تاسو ته به راشو په عموم کې په دې برخه کې د ښاروالۍ نور پلانونه څه دي او څه ته دوی تابیا نیولې چې د ښاري نظم په برخه کې ترسره کړي ډیره زیاته مننه عادل صاحب که ووایو چې ښاروالۍ په دې برخه کې خپل اقدامات کړي دي خپل مسؤلیت یې ادا کړی دی خو که چېرته ښاریان هغه ښاریان چې لا هم دغه برخې ته نه دي متوجه هغوی هم لاس په کار شي ښاري نظم لکه څه ډول چې فعل حال ساتل شوی دی د ښاري اسنافو شبکې په همکارۍ د اسنافو مشرانو د خپله د اسنافو له لورې ساتل شوی دی نو همدا ډول ښاریان هم لاس په کار شي کمیسیون هم بیا دې ته نه مجبورېږي چې چا نه ګډۍ یوسي څه وکړي خو که چېرته ټول سره خپل مسؤلیت وپېژنو نو ښاري نظم کمیسیون په برخه کې ښاري نظم بې نظمۍ په برخه کې ښاروالۍ خپل اقدامات کړي دي د برخه کې بلا هم اجرات کوي او ترڅنګ یې بیا رغونې په برخه کې ښاروالۍ ډېرې ښې پروژې تطبیق کړې او روان کال یې تقریبا 3 نوي پروژې پیل شوي دي 10 شاوخوا هغه ته داوطلبۍ ته وړاندې شوي دي هم دومره باندې انجینرۍ برخه کې کار روان دی نو ښاروالۍ په ټوله کې د ښاري رغونې په برخه کې ښاري ښکلا په برخه کې ډېر چټک ګامونه اخیستي دي په دې وروستیو 3 کالونو کې که تاسو ورته پام وکړئ د ښار بڼه بدله شوې ده نو ښاروالۍ اوس له ښار مرکزي ساحو څخه په وتو ده د بیا رغونې په برخه کې همدغه به د ښار څخه لرې اطرافو ته نور پروژې غځوي هغه په ناحیو کې به کار کوي د ښار پولو ته به دغه خدمات رسیږي نو په ټوله کې ښاروالۍ چې څومره ښه روانه ده همدا د ښاریانو خاصتا د اسنافو تجارو کاروبار کوونکو همکاري ده او ښاریانو همکاري ده چې ښاروالۍ اوس په ښار کې ښه پلانونه تطبیق کړي دي او لا هم د خپلو پلانونو تطبیق په حال کې ده ډېره زیاته مننه درنو قدرمنو اورېدونکو دغه خپرونه تاسو ته د یونسکو په مالي لګښت وړاندې کیږي په وروستیو کې تاسو دروواړو کوچني پیغامونه د ښاري نظم په اړه اورو بیا به خپرونه پای ته رسو ویاړ صاحب زما غوښتنه او همدارنګه پیغام مې له ټولو ښارمیشتو نه دغه ده چې هر یو کس دی باید دغه خپل ځان دی مکلف دی وګڼي چې زه باید د ښار د ښکلا لپاره د ښاري نظم د مراعاتولو لپاره باید زه په خپل ځان باندې لومړی له خپل ځان نه پیل کړي او که ټول کسان هغه څوک چې په ښار کې هر رقم فعالیت کوي که هغوی یې دکانداران وي یا نور څوک که دوی په خپل ځان باندې دغه قانون مراعات کړي نو لرې به نه وي چې موږ به یو ښه ښار ولرو دوی لومړی له خپل ځان نه پیل مننه شاهد صاحب زه هم لکه څه ډول چې وړاندې مې یادونه وکړه بیا هم په ښاریانو باندې غږ کوم چې دوی د ښاروالۍ سره لاس یو کړي دغه ښار د خپل کور وګڼي ښاروالۍ به خپل مسؤلیت ادا کوي دوی به هم لاس په کار وي ښاروالۍ به هم اجرات کوي په ټوله کې چې لاس سره ورکو زموږ ښار مثبت لوري ته نور هم تغییر کوی شي عبید صاحب مهرباني مننه بس چې له ځانه یې پیل کړو انشاءالله چې ښایسته ښار به ولرو که مونږ خپله توجه ونه کړو بل به څه وهڅوو نو په عمل کې دا کار په کار دی او عمل ته ضرورت دی چې یو ښایسته ښار ولرو خوست د مونږ او تاسو دی دا مونږ ته نور څوک نه کوي چې په خپله برابر نه کو امکان نه لري ډېره زیاته مننه له تاسو درې واړو چې زموږ سره مو خپرونه کې برخه واخیسته د خپرونې میلمانه مو په خوست کې د ښاري اسنافو مشر شیر محمد عابد د ښاروالۍ نماینده شاهد خوست میشته ځوان انعام الله ویاړ
دغه خپرونه تاسو ته د یونسکو په ملي لګښت وړاندې شوه. تر بلې داسې یوې خپرونې چې موږ به په نورو ستونزو له تاسو سره او د چارواکو سره خبرې کوو. تر بیا ښې چارې. ژمن شننه په مختلفو ټولنیزو، اقتصادي، کلتوري او روغتیايي ستونزو تاوده بحثونه او خبرې اترې. په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي. په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو، د چارو کارپوهانو، قومي مشرانو، دیني علماء کرامو او مدني فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي. ژمن شننه د ټولنیز ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه. ژمن شننه